السلام عليكم. ده ملګری کمنټ کوي چې دا بلیک ایڈیٹنگ بس څنګه کې نو زه تاسو نن خیم او دې ویډیو کې دا کیپ کٹ په اوپن کې بیا بدا نیو پروجیکټ و ہے بیا بدا تخپل ویډیو سلیکټ کې او خو غور سره ګوره زه دا سٹیپ بائی سٹیپ پر څه خیم ها او د دې خپل ویډیو سلیکټ کړه. خپل ویډیو په سلیکټ کې د خپل ویډیو نو پس بیا دې خورا شي د ریټچ وکړي فی او فیس وکړي دې کې وا تاسو فیس خپل سموت راولي او برایټنس هم پکې راوستی شي وګوره 35 پکې سموت او برایټنس 34 کې صحیح ده. دلته به ایڈجسٹ وکړي بیا به هایلایټ کم کې شیډو په زیات کې بیا به دلته ایچ سی ډی وکړي کې به خپل ایڈجسٹمنټ وکړي صحیح ده. میرے ماہی سنم جانم کیوے کرے آنا بھی جانم شب گزری تے جگ سویا دیم جگے آنا بھی جانم میرے ماہی سنم جانم کیوے کرے آنا بھی جانم شب گزری تے جگ سویا.